اوس زدا ټیکسټ دی از کاپی کول غواړم. کاپی کمانډ می بوله گاو او دلته می کلیک وکړ دیس ته زه کاپی کول غواړم. هغه په خپل زیر او دام په خپل دلته کاپی شو زما سره. تاسو که چیرته دا کاپی کمانډ ولګوئ نو داسې سلیکشن بره دنه تاویږي. دا سلیکشن که چیرته تاسو ختمول غواړئ نو اسکیپ بټن چې کوم وي اسکیپ بټن دا تاسو ختمولی شئ. کاپی دا سلیکشن کمانډ چې کوم دی تاسو د اسکیپ بټن نه ریمو کولی شئ ریمو شو ما سره. دا هغې نه ما جما زما سره جناب دی تھرڈ کمانډ پارمیٹ فینٹر. پارمیٹ فینٹر کې صحیح فار ایگزامپل ما دا ټیکسٹ دی د دې سائز ما غټ کو بلما ٹیکسٹ لے کلر کو دینا ٹیکسٹ لے کلر رکھ لے کی گرے دنوں دے کم بیک گراؤنڈ سیل بیک گراؤنڈ چن دل کلر رکھ لے کی دا ماو کو جناب اس بز پارمیٹ پینٹر مانی کلک کو کم دا وز ما سر دل تے اپلائی کی پدی بانتے ہم پکم سی کی چیز اپلائی کول وا ہو کو یو زلما کلک کو کو نو یو زل بز ما سر کا بھی کی گیو کو چرتا ز غوانم چیز بکم کم سیلز مانی مینی سیلز مانی زدا دسی چکم دا آپشنز دی مطلب دا بیک گراؤنڈ کلر ٹیکسٹ کلر دم ز ما سر دا سیم روشی پ مینی سیلز کی زبر سے چلو کم جناب پتی مانی ماں کلک کو پارمیٹ فینٹر مانی بس ڈبل کلک کو کم ڈبل کلک ماں کو اس دے سیلس کے ہم جمع اثر دگا پارمیٹ کا کاپی شو دلتا ہم اثر کاپی شو مینی سیلس کے کم سے کم چتا سو والے دعوت تھا سرا کاپی کی ڈبل کلک باندھ واپس کینسل شو دو کلپ بورڈ کے دا دوسری کمانڈس بیا جناب راجو اسپونڈ تھا پانڈ کی صحیح دا پونٹ آپشن دے ری پونڈ چینج کول غواړم پونڈ سائز نو زما سره چینج شو تاسو کتلی شئ د دې جناب د دې پونڈ سائز کمیږي او زیاتیږي داسې ډایرک هم دینه کولی شئ انکریز اینڈ ڈیکریز. اوکے بیا زما سره جناب بولډ دی د نمبر سائز لکه شانتی بولډ شي اټالک دی لکه شانتی بولډ ټکوک شي بیا انډرلاین دی ټیکسٹ نه لاندې بیا زما سره لاین ولګي انډرلاین به شي. ها جناب دینا سائز مال کی دینا ٹھیک ہے دینا ٹیکسٹ چکم کلر دے دا لگی دے دینا دے سیلز بیک گراؤنڈ کلر لگی اچھا نام دا آپشن ڈیر زیادہ امپورٹنٹ ہے تو ویلے شی بارڈر بارڈر کیسے چلو امپورٹنٹ خبر تھا اس تو کوما چھ ایکسل کی جمع کم دا کار کو دے ایکسل چکم دا پیج دے لیٹس سپوز واپس لگ زوم کم مدلتا لکھل وکل
was that a select from the alignment para no data so election the bullshit large she see the branch she landed of a alignment there they ha enter up the text shuru kawal wala means na sentences alignment there as ajana de data so that text rotate kawal shei angle counter clockwise ye option anti clockwise vertical text rotate text off and text down wapas berta ta so pal halat rawstal shi da option be charta z d column ta da text rawstal wala madal ta rawstal wala na de option ki is simply so idara shi yo column na yo cells na bal cell ta sorry yo cell na bal cell ta تاسو دا ٹیکسٹ ولا لشی اس رے ٹیکسٹ اس کو زلیکل کوم دا یاد ساتي زلیکل کوم داس ګور دی کارن تم زما دا ٹیکسٹ راولې دلته بم راولې دلته بم راولې صحیح ده کنه اس کو زوان مچ دلته دین راولې دی کارن تا دلته بس رے ٹیکسٹ اپلای کوم پر ٹیکسٹ دلته ار خانه کیچی تاسو لیکل کوی نو دا بس ما سره خپل کالم خلاند راځي خو ایستبا کراس کیږي را رے ٹیکسٹ دا وکاش margin center for example tasu many columns da merge kawal wali no merge pe apply ke yow column tis masra dal ta jor yow column wa kasta su kawal khabal halat ra ustal wali no da ba apply ke